ده كنترول زوی ما زما خبره واره داخل کوم یکونه راغست دي بس سوک سوی سوک سوی ززنه کوجین ل روانم د مرګری او شین واسکټ می اچولې او بدن راته یو کس راغی چې راشه دنده خیرات ته روجی تیار دي چې دنده کمرې ته لاړم هله کې بلپن او کاغذ او شین مې کتابونه می دابونه پاتو زما انتظار کو چې وسپا روجی راشي او زب غوخه خورم په دې کې می چې کاته بس یو میډیا ولا راغی مې کو سره وبسته پوښونه شروع کړو وي ته خو د کنټرول زوی نه نه مای ولې نه ما و ته ډیر وی چې دلته ته صبر او کزه خیرات ل راغله ما پرچی مرچی نه کوم دغه مسلمان هغه میډیا ولا زما خبره کم زه وریده بس هغه ټوټ شیر واغه سب سے تصویر مسوره نه والو ورو ورو پاکستان کې وایرل کړم دا ما سره ډیر غټ زیاتې شیرې سړی بدن چې ته خیرات لم زی ست واده له بوزن بس سنبال کې دوه سړی من تومت لګي یار چې ته پرچی کې زره پرچو مرچو نه خبرې مې یار زه غریب سړی مخه کنټرول زوی شو مونږ چلو شو ما بس دا ډرامه بازانی مکا و یار ما معاف کړئ، زه غریب سړی یم.